شیطان راضی چندن روز کی منگا الحمدللہ الحمدللہ دا 11 لاکھ روپو وڑو او وڑی تقسیم کری نن روز کی خو بیا دی سرا سرا کار دیر زیاد ہو نو چی کار دیر زیاد ہو نو منگا دیکم تقسیم ما خام کی دا خانه را طرف نا نو آغا دیک چی کم دی آغی کی منگا نن دی سوا نغست دا خو بیا خو ما او بکر خان و تعرب مختاجه نری پاکی می دی راشی دی پتالا دی فراشی دیر تن کی دا اینی لادیر خلق و نورم راضی او دیوخت یو بکر خان چې کوم دینو نری روجی ور سره ارس نو دا به ورکو بکر خان دا دوی ورکا دا زنه چې کومه دب غریب بابا دی کنه دب غریب بابا نه دا دی وخت راغله دی ورکا دا یو ولا بل امر کړي رنده نه راغله دا بل امر کا غیل امر کا یو دې نه ګوتې دې ماشین دا ورکا چاته دې ورکا راشي یو تل امر کا هلا دا ابوبکر خان او محمد علی خان او دا زه تاسو ته دا زه محمد علی خان باقاعده چې کوم دی نو دا دی اړه خوان درازه پدی رازه پدی رازه محمد علی خان او ابوبکر خان او اسد الله خان زمونږ اسد الله خان په دواګار کې یا ساته زو ډېر زیات احتجاجونه کړی دي احتجاجونه سره سره چې کوم دی مونږ تقسیم کړی دي او ابوبکر خان سبب په دې مقام دی کول نه بل زدا الله پاک دې ځا شکریا دا کوم مې په ځتا اوس دای زلزلې خبرو کوم اجلزلې چې کوم راولا زه په دې باندې ځا یو طرف باندې خپه مې زموږ ملک زموږ خلک دومره ګنایان شروع کړي الله پاک قهر مونږ مار رالې او بل یو باندې الله پاک شکر ادا کوم چې الله پاک مولا هدایت راکو الله پاک مو تبا نکړو تاسو ګور تاسو ترکیه خلک او رایا چی نو اخی څومره تبا شو او زموږه کې پر ریکټر سکیل کې دا 6.8 څخه ګوښه ریکارډ شوی و پای کې دا دومره نقصانات پونه شو ځکه لا پدې مانځ ډېر خوشاله او موږ یې د دې روجو کې روجو نشلی اجازه راکو او مکالمه کرا ان شاء الله مزګر به دا شانته وبکر خان دازو هر کو سره مخافتي کیږي د درې خبرې وکړو سبته لګي د خپل جون نه غل ورځ تجربه بو سره شریکو او څنګه چې تاسو وی چې الله پاک موږ یو هدایت راکو مو خیر راکړه چې موږ دا چانس نه پیدا والو او چې چون کې نو یو بس ټول دنیا خو جلا کولې وکړه د ترکی شان کې موږ ته شي څنګه چې تاسو یو بل څه په درې ملکونو کې د تاجکستان د راغلي او په درې ملکونو کې ته یو یا نو ټول نه پیدا بیا شکر ادا کوم چې موږ جنډیو او الله پاک موږ مو دلی خان ماشه کړم نن خلاص تر دې طریقه برو ته په روجو باندې کی خر کول ور کړو موږ بدر روجا ټول کتون کې ګوري نو چرته چې وینا وته مبارکي وای دا رم روجي مبارک شه دې کې عبادتونه کوي الله نه معفي غواړي دا زموږ سره یو ګولډن چانس دی چې موږ الله پاک نه خپل ګنایانو معفي غواړو تو بغانې ته وکړو په دې کې ډېر زیات عبادت کوي دې کې عبادت ډبل ثواب دی صرف دانا چې روزه ساتو او بو کړه تعالی مونږ نه پک کوي عبادت پکې دعاګانې پک کوي بالکل ګران راتم کو څنګه چې محمد علی خان وي اسد الله راشه مبارکي خپل خپل پین ته کنه وی ته مبارکي د روزي مبارکي وای دا به ورته د اختر مبارکي وای د روزي په ورسو وای کنه روزه دې ډېر مبارک شه صحیح ده ښه ګران کتونکو دا دې خبرو مطلب او مرام هم دو چې دا ماشومان یقینا یو جذبه لري وی ار مازیګر روزي او بیا په خلکو کې تقسیم کوي په کور کې سپخ کړی ویرو باسي خلکو لور کې چوټا ابوبکر خان او سره درو نو دا غوي دغه سیستم روان وین دغه تاسو سره شریکو ور سره ګرالو کتون کو بیا ویم چې الله پاک له یو چانس را کړی جنت دروازې پکې کولو بیا یا نصیب ډیر خلک په 13 روزه کې ژوند دی په دې کې را سره نشته بل روزه کې مونږ یو په نو یو دې مخینه راځي چې مونږ تاسو پیدا وچته کو په خپل رب باندې خپل ځان او بخو خدمتونه کو د عبادتونو لوټنو خو کم خلک چې په دې روزه کې چیرې را روزه خو آسان ده ډیر ښه موسم دی یخنی او با ته تند پکې نشته نو هغوی بیا لوټ مار کوي نو د دې نه پیداوالی او د عبادتونو لوټ مارو کې نه چې تاسو پکې نور سیزونه خرڅ کړئ په خپلو دعاګانو کې بیا ساتئ ډیره مننه خوشحاله وباله